قدرمنو لیدونکو د پیاوړي لیکوال خوندوره مشاعره مو ولیدله. مشاعره کې ځوانانو ډېر خوندور کلامونه تاسو ته وړاندې کړل. موږ هیلهمند یو چې ستاسو به خوښ سوي وي. خو نوبت اخیرني شاعر یعنی ما ته راورسېدی او زما پس به د نن د مشاعرې صدر پروفیسر فیض محمد شهزاد وي. نو زه غواړم چې د مشاعرې په دغه بهیر کې خپل یو کلام تاسو ته وړاندې کړم د ټولو ملګرو په اجازه. ارشاد کله مو صوفیان کله خریلي خطا باسي. کله مو صوفیان کله خریلي خطا باسي. موږ نه یو سړي دوی به مو ولې خطا باسي. کله مو صوفیان کله خریلي خطا باسي. موږ نه یو سړي دوی به مو ولې خطا باسي. یو راته پر سر او بل پر ژیره لاس راتیر کی. یو راته پر سر او بل پر ژیره لاس راتیر کی. موږ خپل مشران او خپل ښاغلي خطا باسي. مننه. یو راته پر سر او بل پر ژیره لاس راتیر کی. موږ خپل مشران او خپل ښاغلي خطا باسي. یو به راته یو څه او بل څه راته وایي. یو به راته یو څه او بل څه راته وایي. راسي دروغجن زموږ سپېڅلي خطا باسي. مننه. یو به راته یو څه او بل څه راته وایي. راسي دروغجن زموږ سپېڅلي خطا باسي. او موږ ګورو ورته وینو یې چې مخامخ هر وخت. موږ ګورو ورته وینو یې چې مخامخ هر وخت. ښه ایماندار خلک څو ناولي خطا باسي. موږ ګورو ورته وینو یې چې مخامخ هر وخت. ښه ایماندار خلک څو ناولي خطا باسي. او یو مو د مذهب بل مو د قام په نوم ملګرو. یو مو د مذهب بل مو د قام په نوم ملګرو. تل مو دا پردیو را لېږلي خطا باسي. یو مو د مذهب بل مو د قام په نوم ملګرو. تل مو دا پردیو را لېږلي خطا باسي. نه لري هیڅ شرم نه حیا او نه ضمیر یو. نه لري هیڅ شرم نه حیا او نه ضمیر یو. ټول لګیا دي دا خوار او ځپلي خطا باسي. نه لري هیڅ شرم نه حیا او نه ضمیر یو. ټول لګیا دي دا خوار او ځپلي خطا باسي. دومره سادهګان شهزاد صاحب دومره سادهګان دومره ناپودي پښتانه چې دومره سادهګان دومره ناپودي پښتانه چې یو سړی وراسي او یا کلي خطا باسي. دومره سادهګان دومره ناپودي پښتانه چې یو سړی وراسي او یا کلي خطا باسي. او موږ پرون کماله د زړه غوښې ورکولې. موږ پرون کماله د زړه غوښې ورکولې. نن مو بیرته هغه نازولي خطا باسي. موږ پرون کماله د زړه غوښې ورکولې. نن مو بیرته هغه نازولي خطا باسي.